تازه خبر جو بایډن په افغانستان کې د نویو عملیاتو اعلان وکړ. ملا یعقوب وای دا ځل امریکا له نقشې ورکوم. بایډن د نوې جګړې اعلان وکړ. د افغانستان په اړه څه ویلي او کومې څرګندونې یې کړې بشپړ حال په همدغه ویډیو کې وګورئ او زموږ چینل سبسکرایب کړئ. درنو لیدونکو السلام علیکم. د امریکا ولسمشر جو بایډن د یوې پوښتنې په ځواب کې ویلي چې په افغانستان کې د اسلامي دولت په نامه د وسلوالې ډلې د کابو کولو لپاره د هغه هیواد له نیواک پرته نورې لارې شته. ښاغلي بایډن دا څرګندونې په یوه خبري غونډه کې د یوه کینیایي خبریال د دې پوښتنې ته په ځواب کې وکړي چې امریکا له افغانستان خپل ځواکونه راوویستل خو اوس کینیا هڅوي چې یوه لیرې پراته هیواد هیټي ته خپل ځواکونه ورواستوي. واشنګټن دا دوه ګونی چلن ولې کوي؟ بایډن په ځواب کې وویل دا ډیره ساده خبره ده. د دې یو لامل شته چې ولې افغانستان د امپراتورۍ هدیره ده. د دې امکان چې څوک د افغانستان یو موټی کړي خورا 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 لږ دی. دا یوه بله خبره دا ده چې د داعش د کنټرول لپاره د افغانستان له اشغالولو پرته نورې لارې هم شته. دا بې ځایه اړتیا وه. خو ښاغلي بایډن د هغو لارو چارو په اړه نور جزئیات ورنه کړل چې په وینا یې په مټې اسلامي دولت ډله کابو کیدلی شي. ښاغلي بایډن تر دې وړاندې هم دې ته ورته څرګندونې کړې وې خو له افغانستانه د خپلو ځواکونو د ایستلو د بڼې له کبله پرې په امریکا کې دننه او بهر پرله پسې سختې نیوکې شوې دي. تازه د امریکا کانګریس کې د استازو جرګې د بهرنیو اړیکو د جرګګۍ مشر مایکل مککال له سختې مبارزې وروسته په افغانستان کې د ښځو حقونو او دیموکراسۍ برخه کې د پرمختګونو په اوبو لاهو کیدو لعمل د ولسمشر بایډن هغه پریکړه وبلله چې د ده په خبره له افغانستانه په یو اړخیز ډول پوځونه وایستل. ښاغلي مککال یوې غونډې ته چې د امریکا بهرنیو چارو وزیر انتوني بلینکن هم وربلل شوی وویل افغانستان د طالبانو تر واکمنۍ لاندې له ویجاړوونکي بشري ناورین سره مخ دی. د یادونې ده چې د مایکل مککال په مشرۍ د امریکا د استازو جرګې د بهرنیو اړیکو کمیټه اوس له افغانستانه د امریکا د وتلو په اړه په پلټنو بوخت دي او ټاکل شوي په سپتمبر میاشت کې وروستی راپور هم خپور کړي. ښاغلي مککال د سږ کال په مارچ میاشت کې له سی بی ایس خبري شبکې سره په یوه مرکه کې له افغانستانه په خپله مخه د امریکایي پوځیانو وتل په افغانستان کې د داعش ډلې ودې ته د زمینه چمتو کیدو په معنا بللې وه او په وینا یې د داعش زور له ارزونې پرته له افغانستانه دا ډول وتل یوه تېروتنه وه. خو ښاغلي بایډن بیا له دې مخکې هم د خپلې دې پریکړې دفاع کړې. نوموړي د 2022 کال د اګست په پای کې له افغانستانه د خپلو وروستیو پوځیانو له ایستلو وروسته هم د پوځونو ایستلو پریکړې مسؤلیت له منلو سره ویلي وه. له دې زیات وخت لپاره هلته د پوځونو پاتې کیدو هیڅ دلیل نه درلود.